وقتی راته یو خانوی وچه مولانا سے مرگرتیا خزی زکا نکی چی دے خزو تا بد وی مال خزی که یورانا جونده پاتشوانا دا سڑیز وی بنه دا زڑی ندی زڑی دا باول لالو اصلی کٹنا ادا دی راشی چی دا زڑو حال در تاو خیر کمی زڑی چی بورکا پسر کری او چادرو والا سر روانی دا دی زڑی تاکیق لکو کا چی دا خزی کم خوا روانی کری ام خوار کا پوئے گئی نا سیلاب یوڑی سیلاب غرق یہی غرق دا زڑی ما خو درتا ہوئی چیز ملائے ما خو نے زاغ ملا دے وقت کے بمشکل پیدا کی ما علم قیافہ ویلے لے چیز سڑی دے شکل تاو گورم ما تا دا پتاو لگی چیز دے سڑی دے شکل اندازت صدا پندیم پی جنم پندیم نو پاغش پا تماشاو کئے دا خپلو ساداو خزو چی پا کم اشپا در کروا دی یا پا جنج روان یی یا ناوی تا نکریزی اوڑی پا دیخو با پوئی گئی کن کد موتبرو خزی پا انٹرکان کی گڑی گی ہاں جی یا پا نشترحال کی گڑی گی زمون خزی پا لارو کسو کی گڑی گی نو فرق سشو خود دی آغا وس نشتا کنی داد آغین زیادا ڈم آغا وسی نشتا دا دیک خالی تمبل تا دا گڑی دو وستے نو سرفا پی نکی کینٹرکان بیم باجو تے وست تو رسی دا داد آغین زیادا پلی تا دا ما دیدانو اعتبارو نکی گره دی زمانه کی پا خزو یو حکیم و حکیم ما پا خبرو پوئی گئی واده دشتا غر کی یو حکیم و حکیم آغا چه داد خزو حال بولی دو او کور تا براغے نو مور تا بیوے چھے موری نالت پا خزو نالت شا پا خزو امور بے بودھائی غندی باویل بے بچیا بغیر زمانہ زی دیر پاکا بی بیم دیر پاکا ہے ویل موری مکہ وگورے ویل نا بچیا پا لمن امی منس کی پا لمن زمولایم زما پا لمنم منس کی گیا اللہم زما دا گناونو نمخ براوا کد بجلگر مولا دا گناونو نخبر شید اسلام نبم توبہ و باس زمونگا ایمان سا دے زبا پی دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا زبان پہ دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا چھپائے جا رہی ہے آج کل بت آستینوں میں کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت بٹھایا کفر کو لا کر نبی کے ہم نشینوں میں زبان پہ دل کا ہے غل پجبا اسلام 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 اور سر میں کفر کا سودا اور پسرونو کے دو کفر بازار لگے دلے پجبا اسلام اسلام ہوئی اور پسرونو کی سچل شوئے کفر بازار لگے عزیزانو من کدا متبر ارام توبو نا کئی پتندر دیو لگی خو بیغم دی زد غریب ارام توب باندی مرم نو اکیم مور تا وی چی مور مکا وگو رہے
ویلی نا زڑے را پاک ہے. یو طالب مسلاتی کو چه چه چلو که چه زما ده ده مور ده غرور مات شی طالب باور کرت لو رات لو پلو رات لو بودای سره تعلق جوڑ کو چه جوڑ کو بودای ورتوی چه طالب دل تا خو زما زوی ده استاو زبا سکو ماو تختوا بودای ورتوی سمی کار امی تختوا یعنی مٹیزا می کار حکیم ته وی چې مور خو دې را سره تختی ویلیا خو تلی هم نشي په لاره وی راته وی چې په ټوکرای کې مې کېنوه وی په ټوکرای کې کېنوه او پې د پاسه مالوچ کېده او طالبه په پلانۍ لارې باندې راځه نو زه به مخې ته درشم به طالب دا په ټوکرای کې کېنوله او پاسه پې مالوچ کېښو چې راوی ویسته په هغه لاره حکیم والا مخه راغی ورته ویل طالب څه دي ویل جی دا مالوچ دي ویل ته کېنه دا ټوکرای دی پې د پاس نه زور کو په ټوکرای کې چې کېنه دي بیړه دې غر کړي دا خو مې زوی دي چې ټوکرای کېښو او مالوچ یې ترې لرې کړ نو مور یې پکې زیړې سترګې نیولې وې. حکیم صاحب ورته ویل مور یې نالت په ښځو ویلې بچی اول په ما اول په ما ویل تا خو ویل چې په لمنه مې مونځ کېږي زه ډېره پاکه یم ویل بچیه نالت اول په ما. نو عزیزانو ستاسو مخکې چې څوک د نالت ټکې وایي که نه نو وایي چې اول په ما او زما مخکې وایي چې نالت زه وایم اول په بجلیګر مولا چې په داسې نالتي ملک کې پیدا دی او په داسې نالتي قوم کې اوسي. ټوله ورځ زما سترګې زنا کوي گیری ندی چه خدا در تمخ که ترش ایسی کس پاس ورتو دا بوداگان کور روانی دا دا پیشورونا دی وزاری نیشتا که وزاری دی زرو لور که پا هوا که با دا مارغانو بیاده تبا که زخو دکان که طول ورز ناستیم کن چه جنه یا خدا تیرشی دا سپینگیری بدا سی کس پاس ورتو زیم تا دیخ بد زناورتا و سو نا یو می مچ نونی مال سور تا گوری مالا سی خدای قدرت می کاتو دیخواو گورا اس با مونگ سنگ از برگان شو چه زمونگ سترگی طول او را زنا کئی. قرآن سو ویلی دی قرآن ویلی دی قل للمؤمنین یغض من ابصارهم وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن. اے پیغمبر سڑو تو وایا چی خزا وگوری نسترگ اخکتا کئی خزا دی ولی دا فورن سر ٹیٹ کا خزا تو گورا وایا چی سڑے دی ولی دا فورن سر ٹیٹ کا کمی خزی چی دکاندارانو نه سودا لی اغی سر ٹیٹی تا چی پا خزا سودا خرسی ستا سر ٹیٹی دکاندار کور ران دے دا سوداگر کور ران دے دا تاجر کور ران دے دا مولا کور ران دے دا پیر سیب کور ران دے ورنه نوزی جی دم میکا پیر سیب لخت ساتی دی ورطوی چی شاکا بده کناتو یو وحی یو طولتی کورونا زمان طول اوران اسلام اسلام نشتا ایسی اد کافر و خبر ما تا یاد دا پڑه میلی کلی دا تاس ولی کفر نتوبه نو باسی اگوی بوی وجدنا علیه آبانا زمان نور و پلار پا دیلار تیر شوی دی والا که نور پا سولا پندر پویگو منگم دا اسلام دا سی شده وجدنا علیه آبانا مور و پلارم پا دیلارا تیر شوی نور پی پویگو نا منز ندر دی منز ندر دی والا چه دا زار اس در کیو بودا را پاسم چه ویترو کیا غا خیر رکات کی تا تت سوئے را پاسم در کیو اس ماما تا پا کی چوئے ویز پا کی دریز علا کلخو ویما علوی علا حمدو نرازی ویز
غلامین ندی لنه ور کچا پا اللهم یاد کړی دا نو نشکروکا ولا نکفروکا دیوی ولا نشکروکا ولا نکفروکا ولا نشکروکا چه ولا نشکروکا دیوی پا منزه کی کافر شوی عزیزانو منز نورد قسم پا خدای دیزه دا طالبان ما ترازی طالبان کم کتابو نوی علکا آیا و بلا ورز راغه ولی جیزه دا قرط قاری ما قرط قاری کم زیده قرط ویلی دی پا لاغور که نفسر عبرم دمش لاغور که مال والد دوالین دیست دکڑه دی ویلو جی مال تو آئی لک نو داست چل کئی غیر المغضوب علیہم ولا الضالین دا دی قاریانو ورپسی دا زان آغا نخرا جوڑا کری دا دا این پکی نشتا پکی رد کی دا آغا وزن غندی جوڑول دی چی دا خلق ہوئی چی دیر خوناک قاری دی دای ولد دوالین ما ولد دوالین پا شپگ میاشتی کس دا کڑے دے شپگ میاشتی کی شیشه با میزان سر گرزولا و بار پٹو تا باواتم پا ولد دوالین باندی دی چی شنڈی او خوزی دی نو غلط تے ہوئے لو دیکھو ما تا گوری ولنگالین ما شنده خوزی ویخشا کنا زمکا دی راک آگا یا خدا بوداگان زمان مخی طبیعا مکی نہیں بڑا می تیار رازی زمان شنده تاو گو رہی ولنگالین غالین غالین استاس ہوئے سمین اتی ہوئے تم لوی بزرگانو کے شنڈ دی پدوالین یا پتی یا پتوی یا پساد او خوزی دی نو غلط تے ہوئے پی نیرا میدان تشئی عزیزانو یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کی در جائیں کہ سلطانی بھی عیاری ہے اور درویشی بھی عیاری دن نم ٹوکے جوڑے شوی مذہب نم ٹوکے جوڑے شوی دنیا خدا ٹوکی ملک ندم ٹوکے جوڑے شوی تا پا ملک او گورا چھ سال دے دو سنڈاگان پن خطی دی خدا دے اس پکے نور خیر کی او دوارا خکٹی دی غلام ساکم خکٹے دے نواز شریفم خکریٹے دے اگا سنڈاگانو سال دا ملک جوڑ کرے دے دلتا مونگ دا مولاتو پجاما کی سال جوڑ کرے دے چا دا خلوت پجاما کی سال جوڑ کرے دے خدا تو گو رہی اخیری خبرہ میں واو رہے زب بیمارم اڑبا میں خپا کے دو پلار میں دے خدا او بخی ڈاکٹران بیرا وستا ہاں ہاں سپوڑای بیرا کری او سات بخون بیا با میڑا خپا کے دو یو بڑای خزرالا ما تیر بچیا تا سب بیمارے ماڑا میں خپا کی گی ناغیر آتاوی دا سے ہوکا چی زڑگی لا ڈاڈ ور کا پخپلا زڑگی لا ڈاڈ ور کا پخپلا مدام بسوک ڈاڈا کبی ویشتے لی زڑونا پیل بچیا دی خپل زڑلا پخپلا ڈاڈ گیرے ور کا وپا ڈاکٹرانو پسے مگر بسو چترا پاسے دم پدی یو شیر آغا چی ٹک شوی ہم ترننم ٹکی نو دا خپل زان پخپلا جوڑ کئی ما پا ما اعتبار کواو ما پا بل ما لسوکراشی وی دوانا با می نو باسی زورا کیگا خوارشی منگ زان لغر کی استا با دا کم زی دوانا نو باسی لاس را کی کنا وی دوانا با می نو باسی ما دا نخری پیرانو سارا کوا ز پیر میر نیما لار لندوا قرآن دا تکے کوای ما بالکل
چماغوندی پلیتم تاسو راشی چې دوانه به منو باسي نا قران ویلی دی وایزا سالک عبادی عباد لفظ عام اللہ وی ہر بندہ چی مانا سوالو کی نفعنی قریب زہر بندہ تا دیر نیز دے دیر نیز دے نزد چی در تا دوا کم خدای تا باویم کنا ٹھیک دا خبر بلو گو گدشی نو خدای وی زدر سرا ولار منو ما تخپلا وایا کنا نوار سڑے زان کی اہلیت پیدا کئی چی 24 گھنٹے دا ایمان او تصوری چی خدای را سر دے زیواز نیم زما اللہ ما سر دے. ڈاکٹر اقبال یو ڈیر خوناک شیر اگا وہی شراب پینے دے زاہد مجھے مسجد میں بیٹھ کر شراب پینے دے زاہد مجھے مسجد میں بیٹھ کر یا ایسی جگہ بتا کے جہاں پر خدا نہ ہو شراب پینے دے زاہد مجھے مسجد میں بیٹھ کر یا ایسی جگہ بتا کے جہاں پر خدا نہ ہو وہ ہے تقوی دار او پرہیزگار او ڈیر اگد اگد منزنو کولو والا بزرگ جمیل سے دا شیخ فولاد بابا نوسی یا خو میں پرید چی پا جماعت کم شراب اس کما ما پریدا دی جماعت لا شراب و بوتل روڑم او گلاس اس کما پا جماعت کیسا شراب پینے دے زاہد مجھے مسجد میں بیٹھ کر جماعت کی میں ولی شراب اس کلو تن پریدی ذکر چدا دا خدای کور دے او دل تا خدای دے خا دا خدای کور دے او دل تا خدای دے اچھے بار اس کما دا خدای اس مکہ ندا یا ایسی جگہ بتا کے جہاں پر خدا نہ ہو اگا زیرا تو خیچی چرتا خدای نہیں ستا دا سے زیشتا نو چی خدای آر دے دے نو بیا پا جماعت کی میں پریدہ چھے اس کما نازیدانو تاسو آگا دا ڈمانو عقیدہ مسا تے ڈم پلار روانی دپڑائے باجی غگی گی درنگ درنگ گڑے دو چی جماعت راشی والکا جماعت تے نو جماعت سرے چپ کی چی جماعت نتیر شی بیا آرام توب شروع کی خدای دے کور روان کا دا جماعت خسد خدای پکی اسی گی نا خبر لکھا دا جماعت ادب کوا دوپڑائے بند کوا چی جماعت نہ روان شد خدای ادب مکوا چی در سر روان دے نہ دیتا لگ سو چکے سو چکے دا بی بی زینب ایمان بدر تخیم وقتن فوقتن چی خزا دیتا ہوئی خزا دیتا ہوئی او منگا ادھ کوئی پا بلاگانو اوڑی دلی سٹیم دے زاد کوئی بلا ٹکے یاد لرائی مخی جمیل احمات یاد کئی ٹک شو ایری بھی تم پیاوڑے دلے سن یو سڑے ہوں ملمانے بے چرالنو دا خزینہ ڈیر تانگو خزینہ بچے ملمان بہرال دے بکو تک روا بس وہ ملما بہن پر خکور کی یو ملما راغ ڈیر معزز ہو دے اس سڑک کی خیال کی جی کہ خز تم چی چائے میں پخی کا یا روٹے پخا کا ملما راغل ہے اس میں خز خخت پلاس اور پسی روزی سو کم کور تراغل ہے خز تو خز خبر ہو نہیں کن وے نا وی یو ڈیر لوئی خان راغلے دے بنگلی دی او چمنو نئی دی او دولت دی او جے گری دے کدی عزت والا ور کو نو ڈیر سبرا کی نو خزا خم خر دماغ ادا کن ویل خا
نو پدی زارا کور کی مونگا اسی گو یو بنگلہ برانے کی ویل بنگلہ مرا کئی خو کتا عزتو ویل اللہ چرگوڑے رونی سزر میڑے چرگوڑے رانی ولے دے لال کڑے دے وزرے والا روٹائے موٹائے وچائے میں بار اجرا کے دے خان سرا ناستے ورتیل خان پا دسی بلا اوختیم کد دی خزینا دے خلاص کم نو مرلہ بدی نیکی منم آگے ویل غم مکوا چرگ مر گی روڑے دیو خوڑی لی دی دا خزا ہے دے خانو ویلی دے سڑی تا چی دا پسنگا کور کے مڑا اسے گے زما یاری او پا جنگڑا کے اسے گی رازا چی یو بنگلا دل در کم آ خزا ورطوی جاو خان خدای دے دیر خساتا آ سڑی تا وی چی لگا سجی نکو ما چی لگا الوام والا اوکم ویلو کا الوام والا پخ کڑی دا کڑا تڑا ویل چی زو کڑا دا غریب سوا خو لت کپڑے راغستی دی او پیو دو خرون و بار کڑی دی پیو ایک کٹونا یو دو تڑی دی او پس یو بکسونا مکسونا ایخی دی او روان چه سمنز مزال کڑے دے دے خان چه کتلی یو کوئے پا مخاور غلے دی آخانا کوئی کی دا سی کتلی دی ویلو دا قدرت مالکا تسلو خدای چه پا کوئی کی دیم چبن یو باخچے جوڑی کڑی دی دے خز غی کی معشومو میرے تیوی چی تلگو نیسا چی زمو گورم خوچی دیور منڈا کڑی دے چی کوئی تے سرخ کتا کڑی دے خان رستو نا ٹیلا ور کڑی چی غرم شوی خزا لارا کوئی تا لان دے آو دے سڑی تیوی زم بارک شد بلانا میں خلاص کی سڑی معشوم پگی کو کور تراغے چی اشپش و معشوم جاری چه ماشوم جاری ایڑه که خیال کرده ده چه که دا خزه می پتن درو لگه که هر سم را خراپا وخو اوز دا ماشوم را تمری نو سار پڑه و بوکا غسته ده و اغا کوئی تا ورغله ده ورکوزا کرده ده چه ورکوزا کرده چه راکاگی نو خیال بکرده چه ده بوکا که بمی خزه ناسته چه راوی خیجو چه را خیجولی چه پاس راغله ده اوز خزه نده یو بلا بلا پکی ناسته ده شیشه که غنده پکی ناسته نا سڑے ورطا ہوئی چھے سو کی بیختی ہوئی غرزوم دے ویل چھو میں نا غرزے دیرا نیکی با در سراؤکا چھو میں نا غرزے چراوی خجولا سو کی ویل زب بلائے ما دی کوئی کیو سے گا نو ویل والی راو خاتے ویل پرونی او خزر آپرے وہ تی دا دیس پیگ موت ہے راو اس دا خدای قہر دے خزر نا دا خدای قہر دے دے سڑی ورطے الخدا نو اس خوب ما سرنی کی کہ چی دے بلا نمی خلاس اکی زما خزا نیشتا و آدمی نیشتا دے بلا ورطے ویل چی زب پیرے ما زب بلارشم دا بادشاہ پا لور بکینم بادشاہ با اعلانو کی چی زما لور نچا پیریان پاسول دا لور بورکوم او باچہی کی بمسی سا ورکم بطا براشی چی مال دم رازی بچی زب تاو گورم دا بادشاہ لور نبز پاسم اب ٹکشی تالا بے پنی کام در کی او بادشاہ با بنگلاو مزے بکی بلا تلی دا سیبا دا بادشاہ پا لور ناستا دا بادشاہ لور باندی اس پیریان علا دمگری راولی مولا راولی دمو کئی نکی چی نکی گی دیو ورغلی چی سیب ما سر دا پیریانو اجازہ دا بس دمول سر بدا جوڑی چی دیو ورغلی دی بلا ورطویلی دی چی رالی ویلو ویل بس زلارم خو کپا بل چاکین استم نو بیا با نرازی اسی جن چی زان نا دا دو دروازو نجومی جوڑ کے تاسو پدے دردگو گو رہی پدے دیوالو نو باندھو دا دا نجومیانو ایڈوٹائزمنٹ چکی گی گو رہی پہ پہ اسلام کے داشتا پیغمبر ویلی دی من اتا کاہنن فصدقہو بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سوک چھ پالگر تراغے لا سے ورطا او خودو پہ دپی یقین او کنو پاٹی کی کافر ہے عزیزانو بادشاہ لور چھ جوڑا شوا ملائے را اغختو نکائے ورطاو تڑلو یو بنگلائے ورکڑاوے زمزے چرچے کوا دا بلا لارا دا وزیر پا لور کے ناستا چھت پاغی کے ناستا پاغی اس پیریان شو وزیر را گے بادشاہ تاوے چھ دستا زم ستا لورنم پیریان پاسولیو لگی منکرم رو لے گا بادشاہ ورطل چھ ورشا دڑا کی خیال کولو چی دے بلا سر اخو ما وعدہ کری دے چی کپا بل چاکین آستے نبا درزم تب اسکی خیر زان
چې ورغلې دې ابلا ورته لې چې ما چې تا ته ویلې چې په بل چا کې نم نه برازي نو دې ورته وی چې دې لنه ایم راغلې چې تا د وزیر د لور نه پاسو دې لراغلم چې د کوینا غه خزر راوته دا ما نه پښتنه وکړه چې ابلا چرته د نو ورته دی وخه مو کنا ابلا ورته وی چې دا د وزیر لورم ستاسو خو چې خزه ته مې ونخه هغه د کوی په بلا وړېدلې کنه ما دا خلق دا ګمان کوي چې دوی بخلاص شي ان یقولوا آمنا صرف په دې ټکی به دوی اخلاص شي چې دوی دا وایي چې مونږ ایمان راوړی دی وهم لا یفتنون د دوی بیړی به په گرداب کې گیره نه وي او چکری به نه وي والی خالی په دې ټکی به دوی اخلاص شي چې دوی وایي چې مونږ ایمان راوړی دی حاشا وکلا چرې زه مسلمان یم او ما ایمان راوړی دی الله وایي په دغې به نه خلاصېږي د دې داسې مثال دی لکه ملا چې ستاسو نکاح تړي نو په دغه وخت کې خلق ناستی نو امولیانم عجیبا غوندی دی نو دا سی غوک کی ورطا ہوئی سب بنگ بنگو کی اغا وکیل سرا و بیا بنگ بنگ غالق سرا ہو کی و دا سی سالال مرداری کی و رسختی کی حالانکہ نکاح دا بنگ بنگ شے نا دے نکاح پا مجلس عامہ کے تڑے ټول خلق بناستی او سب بیلا خبر ده چې تاسو څوک په وریجو اختی او څوک په ګډېدو اختی او خزې پکې دوپړی غږی او دلته نکاح کیږي نو ملا مړه کې خیال کوي چې او د خری نکاح دی خر سره ځان ته خلاصوا اصل مقصود به ذات شی چې دی په واده کې او مجلس عقد دی او مجلس نکاح دی نکاح تڑی نو تا تا اوئی چھے فلانائے چھے دا فلانی لور دا پا دے نامہ دا آغا پا کور کی بلا لور نشتا دا پا نکاح صحیح شرعی محمدی سرا تا سرا دا دمرا مہرا قبولا کرے واو قبولا دیکھڑا نو ته جواب کې وای چې او ما قبول کړې واو قبول مې کړه دته نکاح تاسو څومره خلکو چې ودونه کړی دي په دغه او عقد نکاح کې دغه وخت کې مولا دا ویلی درته چې دا خزه که بیمار شو علاج دې قبول کړي کده دې جامې نه وي هغه دې قبول کړي کده دې کور نو کور بم ولاله دا خبرې شوې دي چې تاسو ودونه کې ها ندی شی اس تچی وادو شو کور با والا جوڑے سبزی با والا روڑے جامے با والا روڑے کبی مار اشی ڈاکٹر تا بے بوزے داغے تمام ضروریات زندگی چی دیا بتا پورا کے سرخی پوڈر با والا روڑے ارس بگ کن روڑے بیا دی پریدی نا تا اغا وقت که دا نشوه لے چه ما خدا خزا قبول کرده دنو دا دی ضروریات خو ما ندی قبول کردی دا سی ویلے شو ما خود تا قبول کردی ما خود پا که دا شرط نو کرده چه جامعه بم ولکوم و روٹای بم روڑم و پلکار کوا دا سی ویلے شو دغه مثال د دے دے اللہ وی پتس آمنا با نخلا سے گے چھ سو پوری دے دے ایمان مقتضیات پورا کری نی ایمان ستا وی ایمان وی تصدیق ما جا ابه النبی
پیغمبر چی کم شے دا اللہ نروڑے دے پاگے یقین کول او تصدیق کول نو چی پا کم شید یقین او تصدیق کو کنو اب عملی طور اختیار کی پس تاسو منز تراغلی دا دا ایمان تقاضا دا زکاة میاش راغا دا دا ایمان تقاضا دا روجی میاش راغا روجی نیسی دا دا ایمان تقاضا دا حج وقت راغ پیسے در سرشتا دا دا ایمان تقاضا دا خوار غریب در تراغ چی او گئے ماں جیب کے دے خامار نہ دے پرو دام دے ایمان تک آزاد اچھے والا سور کا دا ٹول دا ایمان مقتضیات تھی نو عزیزانو یو خوب پتش آمنا نخلا سے گئی گور دا یاد لرائی دا ما خبر نہ دا قرآن ویلے دا خدا ویلے دا دو ما یاد دا دے شپدی محرم یا بار وفات کی منگ دا ملیان چیو دا کربلا قصے بیانوں بار وفات کے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات وغیرہ وغیرہ دا بیانوں دا خلق یا اوری سوک جاڑی سوک سکی سوک او زپ وینا کولو او تاسو پاورے دو پدے بکاروشی چھ ما بیانو کو او تا واورے دو نو کار با پدیوشی قرآن وی پدے کار نکی گی بالکل نا تلک امت قد خلت لہا ما کا سبت اللہ وی چی دا اوڑان دی کم خلق تیر شوی دی لہا ما کا سبت دے خلق لہ بکارامت اگا عمل وی چی کم دوی کڑے کم عمل چی دوی پخپل کڑے اگا باور تا کارامت دی او تاسو دا پارا ولکم ما کا سبتم تاسو دا پارا بکارامت اگا شیوی چی کم تاسو کڑے اغی دا پارا دا اغی عمل دے او تاسو دا پارا سشے دے ستاسو عمل وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ اللہ فرمائی چی دا اغی دا عمل تپوس با تاسو ننکی امام حسین سمر بہادری کرے وا داغے تپوس بمونگ نہ نکی زمونگ پا تپوسنو کی دا شک شامل نہ دے بی بی زینب سمر بہادری کڑی وا دا تپوس بزمونگ خزو نہ نکی دا شک پا کی شامل نہ دے پلسم محرم کیرونا والواگانے وغیرہ وغیرہ پا خول چی دی دا دیو دا خزو رسم دے زمونگ پا دے ملک دیر را رائج دے لکا پرون مل تا محرمو پولس خلق نہ پرے خودل تا خزو چی دے ڈولکی دی کا منگی راغستی و دیرے تتلے پمڑو با چی پمڑو با سکے امامان تگی شیدان شی خودے دے پتانا کو سٹکوری کا امامان سور لسو کالا اوشو جی تگی شہیدان شوی او بطا دلتا چے او بپا خپل مڑیا چے امامان علتا تگی پرات دی تاکم اقل دے دے بدبخ زا چے ورس تیری گی دے بازی خلبولو پا خبرم ایمان مضبوطی گی چے واجی تا میں مال خپا خپایر وقتی ویل استاز دا سڑی زامن ورک شونو خبری چا سرکے سڑی زامن نشت خزی یا خلندری دی دا ترکو اس پہ گندی آواری منڈی وی پا سرکونو بان پا آرمی سٹیڈیم کے او پا نشترحال کے او پا صدر روڈ بانے مازیگارو گورا دا ترکای اس پیچی دی آواری منڈی وی او یا چھ دا دا کڑتنی گندی دی زمون پا دی کورنو کچناستی دی اپا دی قہر اختا دی
نو هر طرف نه تیاره ده هغه کم رڼا چې پیغمبر په 23 کاله کې جوړه کړې وه هغه رڼا ګل شوه انشته اوس عرشه زبانی جمع خرچ ده که اسلام دیو که دین دیو که مذہب دیو ار سچی دی زبانی جمع خر قسم پا خدای دے داو آور چی او بلا خبرم ایمان ترازی چی او بزرگ تمی ہوئے چی ما تا دا ادیرہ کی کشفو کا چی دا او مڑے را تخکارش یو قبر کی د شپې په 10 بجې یو دیرې ته راوویستم چې داسې مراقبه یې وکړه نو ماته ویې چې مړی خو درته خیم په قبر کې خو دې دیره کې داسې مړی نشته چې ته وګورې اوړه دې خوشحال شي د دې ټولې دیرې دا مړي په قبرونو کې ناستې او غوښې ته غوسېږي لګیا دي که دې ولیدو ټول عمر به روټای خوند درنه کړي اس میں یقین را چه دا خبر رشتی آ دا دا چا ٹول جون چه عشق و درد و مینا و اغم درے درے سوا کالا پس پا قبرونو کیلی دلی ترو سا ثابت پراتی دی پینزل لس کالا پسی دا خون بابا پا دیرا کی یو رویستو داغه کار څو داغه کار داو چې لوی تاجر و تمام دولت د خدای په لار کې باج کړو 15 کاله پس رویستو مالی دلیو په ګیره کې هغه د لمبا او بم من خطې یو مغاسي اوس په درې مورس تر او کنه قبر ترای و کوي چې نن خخ کې په درې مورس قبر و کنه یا به ته لړمان روزي او یا به داسې بوی درشي چې ټول عمر به روټای خوند نه درکړي تجربه زکه چې زمونږ مثال داسې شو لکه خر چې مردار شي په دې اړ په شکال کې په دې سرک او خر مردار پراتی نو چې پې تیریږي په میلونو هغه بوی به درځي دله بیا مې داسې مړی م لیدلی دی چې ړومبی تخته یې ترا لرې که نو د دې لیشتې عمره لړمان ترا راووته او درې درې انچای ویښته و پې باندې او داسې بوی شو چې درې ورځې ما نو بس کلی شو او نه مې روټای خوړی شو هغه به څه کول هغه به ښځې ساتلې وې او خلکو ته به سپلای کولې دا یې عمل و او خپله ښځه یم ګډه وه چې په کوم خوا به لاړه او خوا به لاړه عزیزانو عرض میں داو چه دا کربلا خلق چی او اغا کمپلیٹ دینو جنگ دید پارا او دید پارا چه زما دا نکه جوڑ کرے قانون چه دے یزید تد آغی خلاف ورزی کے نو یا با زدر باندے زان قربانوم او یا با تٹی کی گی یا با ٹکی گی او یا با در باندی زان قربانوں او مغی اوکر زان پی قربان کر خپل ظلمی بچی پی قربان کر لسم او رز داو دا نمبر را گئے آواز ور توشو چی روزا چی دیر اووا تو دا ترو پا دی منس کی گیر بی بی زینب د خیمه په سرو کې ورپسې کته نو چې دی په تورو کې ګیر شو نو هغې رامنډې کړې او د خیمې نه بار راووته چې بار راووته امام حسین جنگ په ځای پرېښو بیا ورمنډې کړې او بی بی زینب یې د لاس نه ونیوه او خیمې ته یې دننه کړه او ورته یې وویل چې واوره
کتا دا خپل پرداو سطر پا خپل اراده مات کرو نو خدای با سزا در کئی خدای با سزا در کئی کتا پردی سڑی تا دا خپل مخ پا خپل اراده او خودو نو خدای با سزا در کئی پرون پا لسم مارم اغا سڑو خزم خیراتو نکڑیو چه دا چا خزی پا سرکو گرزی خپا نشی تاسو دا دا کلو خلق چیه که نا تاسو دا من خدا خو سپینا بورکا پا سرکو ٹک دا اسپینو بورکو والا مالی دلی دی این رازی سبال کوچی بازار تم بوزم رازی چه دا دا کلو دا خزو تماشاو که چا بورکای پا کم ازی او دا پا کم ازی بیا رازی چه در تا پینزو پیرانو که دا خزو تماشی او خیر جارو با پاس ونی تا لڑا کی چه جارو ان خطا خزی تا وی مبارک شزوی با دیوشی جارو پاس ان خطا رازی سیدسن پیر ترا شید زیارت پا ورز چه دل تا در تا دخپلو کلو خزو تماشا او خیر رازی زپتی خبری نکو را سر بایی پرون ما جلسه کولن و پولیس را سراو ما پارام شیه و طرف تا زده خدای بنده ایم خدای پیدا کرده ایم خدای بمی مرکی کم اورست چه زما ده قبری اپ دنیا کی که ده نش ٹک شو خو دام ایمان ده چه ده وقت که دا خلق چی دی چه سرا تا حق کاری صرفا با پیو نکم که کنزل ولی نی لاس اخلاص او تورے تیرا وہی موت کا ایک دن معین ہے نیند کیوں راتوں بر نہیں آتی وہی دا مرگ خو یو رز دا چرازی او زبا مرکے گم نا دا مرگ دا غم خوب ولی ٹولش پا نرز خوب ولی نرز یو رز بزمرم مرگ ما دا پارا مقدر دے زا جا جلهم لا استاخرون ساعتا ولا استقدمون اجل راش یو منٹ نوڑان دی کی گئے اندر رستو کی یو منٹ سیکنڈ نو عزیزانو عرض میں داؤ چھ ما بیادوا دو پشپا اما دا کلو تماشی کری او آئے تاسو ٹول پا ایمان چھ پا ڈیٹسن او سوزا کئے کے زمون خزی بربندی نہیں ناستی او تمبل او ڈولکی زان سرکینو لی قسم پا خدای چار صدی تروانو او ما نمخ کی پڑیٹسن کی خزی ناستی وی چیزی اولی دما اگا ڈولکی لی نور زور ورکو پلاسونو پڑکای شوروک